كان محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه. انسان چې کلم عمل کوي داغ عمل د پاره نیت ضروری شی دی. کده ولا نیت وکړه او دا نیت د الله د رضا د پاره وي، ده ته به په دې عمل اجر او ثواب ملو شي. او کده دې عمل نه نیت ونه کړه، ده ته اجر او ثواب نه ملاویږي. بیا نیت چې سونه اعلی او سونه مضبوط و دومره به ثواب زیات وي، او چې نیت کمزور و نه ثواب به کمی. احادیثو کې او په قرآن شریف کې بعضې نصوص دي. یو ځای راځي: الحسنة بعشر امثالها، چې سړی یو نیکی وکړي نو ثواب یې یو پلس دی. بل ذی کی راضی، اللہ پاک قرآن شریف کی فرمائی: مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء. ددی آیت حاصل دار کی سڑی نیکیو کی صدقہ ور کی یا نور نیکیو کی نو ثواب یو پو سوا دے، دا یو روپے بدل اللہ وسو ورکی. بلکہ ورپسے اللہ فرمائی: واللہ یضاعف لمن یشاء، چھے خدے و غواری دا غینام زیادتا ورکی. اس گور آل تو یو پلس دل ترازی یو پا وسو ام دے آیت کے وی دا غینام زیادتا ورکو. او یو بل حدیث ام در تو ویما نبی علیہ السلام فرمائی چھے دا اللہ دا زیادہ پارا سوک یو کجورا ورکی، یو کجورا اللہ دا دی عوض پا خیرت کے دا احد دا غر عمر ورکی، اوز یو کجورا دا احد غر. او یو بل حدیث پا مدر تویم حضرت داود علیہ السلام یو ذل اللہ نتا پوسکو وی اللہ اغتل راتاو خواہی چی دا قیامت پر اس پیتا دا انسان نیکی و بدیتا لی میزان العمل او خواہی وی طاقت نشلر لی وی نا اللہ ماتاو خواہی گرد پیغمبر دیر لوی طاقتی چی اللہ و تعتلو خولا حضرت داود علیہ السلام پزمک پریوت بے ہوش شو، چی ہوش کی راغی نو جللی ادھا بے ہوشی وجہ دا دوس جللی وی یا اللہ دا خودی را غٹ دا او اللہ کد واسمانو نو وزمک را گنڈ کے او پدی تلک وروا چے نو پیو پوٹینی گنڈ گٹ کے زیگی نو خدا زمون پا عمل بدا سنگ ڈکی گی زمون عمل خود دی وزمک و واسمانون عمر نشی کے دے او کدا ٹول راوالے دی پوٹی گوٹ کے دے گی پدیم نشی ڈکے دے نو زمون پا عمل بسنگ ڈکے گی پدی پجڑا شو بے ہوش شو. رب العالمین ورطاو فرمائل: اے داودا چے زوغ والم نو پیو کجور ام ڈکولشم. اس بستاسو ذہن کم دار ازی چے اس پا ممتا سپت لگی یو کجور چے ورکین و حدیث کے رازی چے ثواب یو پلس دی. بل دے کرا دی چی یو پا وہ سوا دے، بل دے کرا دو حدغر شو، بل دے پی غنڈا تلڈا کی گی. زمان علماء کرام وی وی دا خبر دا اخلاص دا نیت سر تعلق لری، چی نیت تی کم زور دے اخلاص کم دے نو یو پلس، او چی سمر اخلاص زیادی گی زیادی گی زیادی گی او دا اللہ رضا تا دے شوق پیدا کی گی نو وزن بزیادی گی زیادی گی زیادی گی بیا با دوم رو رسی گی چی دا وحود غرطا دونا باو رسی گی چی طلبم پیدا کشی. نیت مضبوط دا اللہ رضا، نیت اغب کول پکار دی
چې ځان رستو کې مخلوق رستو کې بندر رستو کې الله ورمخ کې چې الله د عمل کوم صالح دې د پاره کوم چې پروردګار ته ور باندې خوشاله شي. یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى. الله وی اے بندا صدقه خو ورکې خو رستو په خل سړي احسان کې ما صدقه در کړې ده رستو تکلیف ورکې ملک سوال ګری سړیا چې وګه شي نو موږ لا راشه نو موږ دل شي درکو دا ضرر شو ا دې خپک او تکلیف دا ضرر ډېرې وجې دي احسانونه پی ورالې صدقه دې لاړه غر کا دکړه الله د پاره نشوا دې د پاره شو چې ته پاره احسان ورالې چې ما خو تعالی ګره صدقه راکړه خمه ده سره وکړل اوس په سم ډېر خلک وای د سره ما خخه کړې دي او د ما سره سوکړل د سره د سخه کوم دې ما سره خکې لکه ګيله پیدا کیږي خدا خمه یاد وا خکوا کندو کې غرضوا بس الله نه په اجر غواړه کدا خدای د الله د پاره کړی نو دا ولې وای چې د سره ما خو کړل دې سکی او که خدای د لکړي نو ثواب دې نشته د اخرت پر اوس اسم نشتا. اللہ قرآن شریف کے فرمائی دا خپل صدقی مختمہ وے می باطلہ وے پا احسان ورالولو ماندے چھے پچھے احسانو نکے او تکلیف ورکے کاللذی ینفق ماله ریاء الناس ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر. ستا خدا سے مثال دے لکا منافقین چھے خرچے کئی منافق چھے خرچے کئی سدہ پارے کئی اگر دا دنیا دا لالچتا پارے کئی اے دا خدا دا پارے نکئی منافق پر لکی ایمان خو نشتا کما سلی صفوان علیه تراب دا سی مثال لکه یو تیگه دا صفا او خور پی پرتدا او باران پوشو صاف پاتشو اسم نشتا دقا سی تاخو صدقه منافق کلی دا پا خود ایمان نشتا پا رسول ایمان نشتا اخیرت باند ایمان نشتا کافر دی منافق دی قیامت پر استراشی ارس با صافی اسمم نی ایمان نشتا ایس بمنی قیامت برد ریاکار سلیم دقا مثال دے چسوک ریاکی پا صدقو کے او پا منزونو کے او پا روجو کے او پا ذکرونو کے ریاکار دے قیامت برد سلال شی اوف کت ترکہو سلدن خالی با پروتی خالی ایس بمنی دقا دے چا صدقا ورکلا او دا اللہ دا پارے نی ورکلے ریاکارے دا پارے ورکلا خلکو تا خودنے کئی سبا پاگ احسانون ورلے او سبا غلط تکلیف او ضرر ورکی بس دقه مثال دے اللہ ورکی زنہ ورکوم لکه پکانی خور پرتی باران پیوشی خور ختم دقه رنگی چه مرگ راغی عرص ختم اس بم نسرنی او اللہ ما خودیر صدقی ورکڑی دی اللہ ما خودیر خیراتو نکڑی دی اللہ ما خودیر خلق سر احسانو نکڑی دی اللہ و یغد مال ندی کڑی رو باسا مال دی سکڑی دی ارینی ما قدمتا مخی دی سلی گلی دی او خائماتا سچی دی کلی دی پا دنیا کے خلا رونو نیت خالص اخلاص نیت او مضبوط کیا نیتا لکی خم مضبوط دا شیرا والے جدا منسکوم سد پارکوما چی رب خوشحالشی پا دینے کمال اللہ خوشحالی گی دا زکاة ورکوم دا صدقہ ورکوم دید پارا نا چی کنور کوما دا استاد جی بخپشی کنور کوم دا سلی بخپشی نا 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 دانیتو کا چی رب العالمین خوشحالشی رب العالمین رازشی اے نیت سر بازی وقت عمل ندی راغلی و خدای پلوی برطب ورکڑی دا دا غی مثال بمدل درکم عمل ندی راغلی و خدای لوی مرتب ورکڑی دا دا غی مثال بمدل درکم دا حضرت امام احمد ابن حنبل پا زمانہ کی اولوار سٹک بے وہ سندان بے وہ اولواری بے کولا سڑی منزگزار منزل و پابندے سر راتا او منزل بدا سے نراتا پابندے سر چی بانگ بے ہوئی بانگ سر بجومات کے ناس تو گورا دوستا اللہ تا خوشحالولو مقصد دے لوار کاکا چی کل وفات شو نو یو نیک سڑی پا خوب کیو لی دا خوب کی چیو لی دا پا خشتا باغ کی گردی چکری لگئی خوشحال دی چی حل قدمی کی میوی دی چی منو لی دا تی تپوسو کو لوار کاکا سنگے اللہ دا سر سوکلل وی خدایو بخلو ما فکلم دا باغ دا جنت ایراکو اوی ناشنا دا چی پا جنت کی دا امام احمد ابن حنبل گاونڈی کلم ماشاءاللہ احمد ابن حنبل سوکتے اغا شخصیت چی دا رسول اللہ مبارک دا شپگو لکو حدیث و حافظ دے اغا شخصیت چی اغا دا حدیث و استاز دے دا فقه امام دے مجتہد دے یو پارسا انسان قرآن و سنت نپس لکھاؤ مسائل لو باسی
درسونه د حدیثو کوي وی ناشنا دا چې دا گاونډي اکلم دا سړی چې کله راویښ شو با سوچ کې پرېوت چې چېرته لوار او چېرته احمد ابن حنبل هغه څونه خواری کړی دی. لوار خو ټیک د نیک سړی دی، خدای به بخلی په نیکو مونځ اودس کې لوار کوي که ترکاڼۍ کوي که دیاړی ماری کوي. الله ته انسان په مال نه نږدې کېږي، په عمل نږدې کېږي. دا نه چې کنی دا خان بابا رے دی به جنت ته دی او دا دیاړی مار به دا به نه ځي. نه نه، دیاړی مار چې الله خوشحاله کړي دی به مخکې جنت کې پروت دی. په دې سوچ کې پرېوت چې دی لوار څه عمل کړی دی. راغې کورې ښځې ته دروازه ورته واله، آواز یې ورکړه څوکې زفلان کېم، او هو حضرت صاحب تاسو څنګه راغلی یې؟ یاره ستا خاون ما جنت کې ولید په خوب کې، او خاون دې راته وې چې ما ته الله د احمد ابن حنبل ګوان را په نصیب کړ، هغه ګاونډي یې کړم. تا نه دا تپوس کوم چې د څه داسې عمل کړی دی چې دومره لوی مرتبې ته په الله ورساو. دا نیک خوب چې بشرا من الله حدیث کې راځي، دا د الله د طرف نه یو بشارت او یو زیری وي. بیا چې نیک سړی یې ووینې او عالم یې ووینې څه عمل یې کړی دی، یاره داسې څه خاص عمل خو نشته. وینم څه عمل به وي، وی دوه خبرې دي. دوه، یو عمل یې داو چې ده به سټک سندان لورو دا کار به کو، نو چې کله به بانګ وي الله اکبر نو دب که سټک به اوچت کړی مو نو رابرو به نه هلته به کېښو. لکه یو سړی خو چې الله اکبر وي سټک واسي موچت دی، نو چې په ځمکې ایک دن راوی به راو کنه. نه نه، چې سټک به اوچت کړی او ده به الله اکبر په دې غوږونو واورید نو سټک به بیا سندان لا څه ورته وایي غشي ته سندان لا به نه رابرو هلته به کېښودو. او څه به وي؟ وایي ما ته خپل رب د یو بنده په خولې آواز وکړه چې ماله راشه. ګوره سوچ عجیبه دی کنه، موږ بانګونه اورو دا سوچ به د چا نه راغلی پړه کې. بانګ سره دا سوچ کول چې ما ته اعلان چا وکړ پروردګار، د چا په خولې راته اعلان وکړ د یو بنده. لکه زه د حجي صاحب ته چې ورشه هغې خلکو ته اعلان وکړه دې اعلان وکړي، نو دا اعلان زما د طرف نه دی، زما دی خوله ده ده ما ته زما رب اعلان وکړ د یو مسلمان بنده په خولې چې اے بنده اله مال جومات ته راشه. رب اعلان وکړه زه به سټک رابرو. دې ته اوس هغه نیت وایي، د اخلاص په نیت دې پوهیوم اوس. رب اعلان وکړه ما ته الله، نو یو خوا الله دی بل خوا سندان، یو خوا رب دی بل خوا سټک، یو خوا رب دی بل خوا پیسہ ده. او هو تندرونه پیسہ نه دی بدا ډوډۍ چې الله خوشاله شي. الله واس کوي حی علی الصلاۃ، الله واس کوي حی علی الفلاح، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح. اے بندہ الله اقبل را متوجہ شه، عجل تلوار کوا، اقبل متوجہ شه، عجل زرازا، فاستبق الخيرات، سبقتك منډه وشاوا جمعه ته راځه. دا مطلب نه چې حقیقي منډه، مطلب دا چې نور کار پرې دشا به راځه. ما ته زما رب آواز وکړه چې ما له جمعه ته راشه، د خپل بنده په خولې باندې سټک بیل ته کېښود او جمعه ته به راغی. جمعه ته به راغی کې مراد جمعې ته خو لا شل منټه نیمه ګنټه شته انتظار د مونځ. رسول الله مبارک فرمایي چې کوم انسان د مانځه په انتظار ناسي ثواب د مانځه کې. اوس به ګورو کنه، اوس به مونږ دا خبره سوچه کوو څلور رکعته نفل به مو کوم، ذکر به مو کوم، جمعات کې به کېنم، داسې کوو مونږ؟ نه، مونږ بانګ اړو سوال نه پیدا کېږي. کلې ته ګورو څو منټه شو، لا چې څوک راځي مانځه لا څو منټه شو، هېرو پنځه منټه پاتې دي. زمړه دا یو چاقو پکې تېرې کېږي، هغه بل څه وایي. زمړه دا یو سو سودا پکې خرڅولی شم، هغه بل څه وایي. دا یو ګاک پکې فارغولی شم، ابل سوي زمړه دا دوه وخت په دیوال پکې لګولې شه. ورې غوړو برس ارسلې رامنډې رامنډې زمړه رکات خو بلاندې کو کړ. اے رکات نه، مونږ خو بلاندې کو، جمع خو بلاندې کو کړ، په دې ځان خوشاله وو. دا سوچ مونږ کې چې ما ته الله آواز وکړو، الله آواز کوي دلته کې نه ولې؟ او دا سوچ اے جنازې لکسر لار شو شابه کنه خدای الا بس زه بس نیت تړی. لکه صبر وکړه د خدای بنده، صبر وکړه چې څونه انتظار کې هغمره ثواب ملی وي. او امام صاحب هم که په مانځه کې دوه منټه رسو شي، استاد وخت پوره دی بلې موی، استاد وخت پوره دی، استاد وخت پوره دی، وخت به دې پوره شي که خیری ور به شي، وخت به دې پوره شي. ما
مطلب دا چې شابه زر می اوسګاروا چې خپل دکان ته لاړ شي زر می اوسګاروا یعنی دا منز مقصد نشو مقصد دا خپل د دنیا کار روزگار شو کوم مقصد وې نو خلک یو 15 منټو بدل 10 منټه زیات جمعه کې دیر کړه لکه مخکې راشه او سلو رکعت نفل وکړه مقصد مون نری بس یو قرض خلاصول دی ٹھیک شو قرض دی او کو خلاص دی کا منزنه دی غاړه خلاص شوا منز دی او کو خو چې کم ډبل ثوابونه ملاویږي یو یک کجور نه غر جوړیږي هغه ملاو نشو هغه نیت تا وګوره دی نیت تا وګوره هغه اخلاص تا وګوره او د دې اخلاص تا وګوره دی ځان اوسګارای دی منډه وای چالتا کې گاک خراب نشي روزی دا الله په لاس کې ده دا گاک په لاس کې نه ده ډیر بدر کی برکت بنی برباد بگرځي لگا بدر کی برکت په پکی به خوشاله بگرځي بس الله خوشاله کړي بنګوي بس شل کار پرې ده بنګ څه ده پاره دي شل کار پرې ده جمعه ته ده کې نه انتظار ده مونږ کوا چې څومره دې انتظار وکړه هغه مر ثواب کمپیوټر چالو دی سلو رکعت نفل مقدر خدای بنده ټیم تیرې دوه والا دی وقت پورا دے شابہ وقت پورا دے شابہ جمعات کے در باندھے مچھے لگے دلی دین خطے دی جمعات کے در باندھے دغا لگے دلی دی سو طوی لکھے گی میگی لگے دلی دی او خوری دی او تختے دے جمعات نا دا دینا بہتر از مکہ پا مخت از مکہ بلشتا دینا رسول اللہ مبارک فرمائی خیر البقاع مساجدوها و شرها سواقوها پا ٹولو از مکو کے بہترین از مکہ دے جمعات نا خراب از مکہ دے بازار دا نو دا خیز مکہ نا تخت خراب از مکہ دے خدای بندہ آغا سالی خدای و توی دغا چل بے کاؤ کٹک بے کیف جمعات تا برا غی یوی دا عملو دویم عملی سلی ما شا اللہ دویم داری چیزا منگ دا احمد ابن حنبل پا گوان کی اسی گی منگ ببرا پراتو احمد ابن حنبل بدش بے پاس تاجود بے کول زما دا خوان چی پڑڑا دا سی ووڑی دا او امام احمد ابن حنبل تا بے قتل نو دا سی بے افسوسو کو آہ یا اللہ غریبی مکنہ بچی پا غالا دی اللہ ٹول اور از میں سٹک والے دے سندان میں اٹھا بولے دے اس طرح امڈیر زیاد اللہ کا دا بچی میں پغانا نوے او دا غربت میں نوے نو زبا مصبا سے دلیوم دا دی مولا سے پشان دا احمد ابن حنبل پشان نفل بمیں کرے غریب ام نشم سباب یا سٹک وام اس طرح ما وجود میں خوگی گی اللہ نشم پاسے دے خدایا خود دی مولا پشان بمام تا تو جلے دیو منز بمیں دا تکڑیو خو غریب ام بچی میں پغال دی لاس میں اس طرح دی او سباب یا سٹک لراوانے ما گورا صرف دا امام احمد دا منز تمنائے کرے دا دا امام احمد دا منز ارمانے کرے دے رب العالمین دا گاونڈی کپا جنت نو چیتا عملو کے بیا نیتم دا سیوی مزیداری عملو کے نو خدای پاک با پی سم راجر دلو کے نیت اعلی مزیدار کلے خشتا بس رب العالمین اجر و برکت ورکی او نیت بیکار دے خراب دے او دیر مضبوط عمل ام دیر مضبوط عمل اسم نشتا ناما چکم حدیث ہوئے تا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ننقل کی زمانگا بخاری شریف لنبی حدیث زمانگا مشکات شریف لنبی حدیث دے نور کتابونو کم دا لنبی حدیث دے منگا طالبانو تخائی دا حدیث صدے او مشہور دے دے سکول کالج لکانو تبا میادی انما العمالو بالنیات واقع سوا واقع داوا یو سالیو مہاجر ام قیس پدین ام مشہور دے یو خدے و ام قیس اے خواہوا اگی خدے تیوے ما سر نکاو کا ما سر وادو کا اگی و تبے کا حجرت کے مدینے تا سر باو کا کہ مدینے تا حجرت نکے نوزہ دا مدینے نبار نوزو نکوم حجر نکوم دا سر وادو دا خواہوا دے دا مکے مکرمین روان شو مدینے شریفے تا زا حجرت باو کما دا خدو پا نکاو آلم حجرت من دے عمل اوہو او دا مکین مدینے تا عمل حجرت تقریباً 480 کلومیٹر یعنی 500 کلومیٹر مزل سونا گران کر دے مورے پریخو اپ لارے پریخو سونا گران کر دے او لارا خو اس کو پا گاڑو کے بزے اگا زمانہ کی خو پیادا مزلے وے او پو خانو بخلق دل دغا مزلے وے نوار باو گرمی باو پلارا خوراکم نشتا پلارا بم نشتا سمرا سخت نا سخت سفر دا مکین مدینے منورے دیو رسول اللہ مبارک دا چاہ علوے جدا کاکا جی خو دا ام قیس دا نکاہ دا پارا حجرت کردے دا مکین راغلے دے مسلمان دے کافر ندے
هو اغي نکاده پارا رسول الله مبارک په منبر کې ناست او اعلان وکړه ايها الناس انما الاعمال بالنيات. دا عمل تعلق چا سره دی؟ نیت سره. فمن كانت هجرته الى الله ورسوله وانما لامرئ ما نوى انما لامرئ ما نوى. د سړي چې څومره اعلان نیت کړي هغه مره ثواب. که د سړي ډېر نیتونه کړي ډېر ثوابونه. زه به د هغې مې یو مثال درکړم. یو سړی د کور نه راووت جومات ته دی، د یو نیت ده وکړه چې د جومات ته ځم په ښي طرف به ځم، ښي طرف باندې تل سنت دي مستحب، چې واپس راځم بیا به په لارې په ښي طرف راځم. یو نیت یې ده وکړه. دوی نه دې دا وکړه چې جومات ته ننوځم په خیخ به بدننه کوم او د جومات دعا به کوم. اللهم افتح لي ابواب رحمتك، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جمعات نوزم قسخ بابا بارو باسا او دابا بهم. اللهم اني اسألك من فضلك، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. دابا بهم سونية تشو دعا درهم نيسدي جمعات تشنه نوزم بخلق بسلامة جو سلورم نيسدي چاة بزرر نرسو پنځم نیت سره د دنیا گپ شپ په نه لګوم، شپږم نیت سره هلته به کینم یو څلور رکعته نفل به وکړم، اووم نیت سره د مونځ انتظار به وکړم، اتم نیت سره تکبیر تحریمه به لاندې کړم، تکبیر تحریمه به لاندې کړم، نهم نیت سره د اعتکاف نفلی نیت به وکړم چې تاسو خدای جمعات کیم زما به اعتکاف وي. نهه نیت شو. لسم نیت یې سره لسم نیت بانګ وی اقامت وی دا غی جواب باور کرو نورم پکی کی دیشی دا لس شو چی دا کور رووت ساتے ہوا تا غریب ہارٹ اٹیک وشو دا دے لسو نیتونو اجر و ثواب رب العالمین ورنسی و انما لمر امانوا. طالبان ویما دا پارا دا عموم دی سمرا نیتونو اوکرل دمرا ثواب ملوش ایرونو ما يفعل الله بعذابكم. الله وی دستاسو پا عذاب سکو ما ما خو عذاب لنیه پیدا کرے خدا ما شکر ادا کرے. اللہ دا منگ دا بخنی دا پار بانی لٹائی. اللہ جنت بام پچار ڈکائی کرے. نو کافر خو نبو دی جنت تا، منافق خو نبو دی جنت تا، پل دشمن خو نبو دی جنت تا، منگ ببو دی انشاءاللہ خو لدی او جنتم یو ندی بلا جنتو ندی او جنتم صدا سنر چی پوٹینے دے دے بزا خلق باب کی وردن نشی او پیو بل سر بجگڑ لکے چی دا دما دا دما دا دما دا دمرا شید چی دا ادنا جنت دا ٹولو نرکوٹ جنت چی اللہ یو انسان لور کئی نو عرضوها کا عرض سماوات والارض. پلنوالی بیدونی لکزمک آسمانونا او گدوالی خود پلنوالی کمی او گدوالی زید اللہ سر دا سسیس کمی دے نو اللہ دا جنت دا کول خوانی نو آغی دا پار بانے لٹائی ہمون دیر قمق لیو مونگ دیر سادہ گانیو مونگ دا خدای دا رحمتنا سر تختو. اللہوی باران کو متختت دا رحمتنا مونگ دیر تختو. انما لمرئ ما نوى یا سوئی فمن کانت ہجرتو الاللہ ورسولی فہجرتو الاللہ ورسولی چاچے دا اللہ دا پارا او دا رسول دا خوشالولو دا پارا ہجرتو کو دا ہجرت خدای و رسول تا قبول رسول تا قبول ببتی خوشالشی دعا بوتاو کی اللہ تم قبول و پی جنت ورکی دکا اللہ دا رسول دا پارا حجرت کی بل سے دا پارا نکی. یو صحابی دی حضرت ابو سلمہ سلامہ رضی اللہ عنہ او دا غبل خزد ام سلامہ رضی اللہ تعالی عنہ دوال دیر زیاد یو بل سر محبت لری دا کتا سو تاریخو کت حیران بشے جی دا دی خزد خاون یو بل سر سمر مینوا تاریخی خبر دا دیرہ زیادہ مینے ویو بل سر دیرہ زیادہ دونے محبتو جدا خضر خاون تا وی وی اے بو سلامہ وی او جوڑا کو دوالا وی سا جوڑا کو وی دا سا جوڑا کو چی کتا دمانا مخ کی مل شوی نو زبستان پس بل خاون نکو او کدستان مخ کی مل شم نو تب دمانا پس بل خبل خضر نکی چی موتا پا جنت کی دو پا دویو بس. حالانکہ پا عربوں کی دا رواجو چی خاون بے مر شو
بس چې عدت به پورا شو نو بل بل خاون به کو دا به خای کې رواج دا خاون ته ابو سلامه په ام سلمې تمارو یو خبر دې میاس کې درته کوم دا خبر بیا پورا کوم تا ته پته راځه کې زمونږ یو مدرسه جوړ کړی دا ادارۃ الحدیث په نوم باندې په دې وډیګرام جلندې سره موږ مدرسه جوړ کړی دا الحمدلله او هغه مخکې دا مدرسه دلته وه خو جومات کې مدرسه لږه ګرانه نو موږ هلته ورته آبادي مو کړه الحمدلله جومات هم ورته جوړ کړی دی او طالبان الحمدلله په کې رالته در ړومبۍ درجې نه والا تر د وړې دورې پورې رب العالمین التوفیق ورکړی دی الحمدلله طالبان پکې ډېر طالبان رالل اوس هم را دي داخلې شروع دي وړې دورې نه والا تر د اولا درجې پورې هغې کې موږ لنګر هم ورکو باقی داسې لنګر چې دا څه وسي نه هغه ورکو دغې دپاره زمونږ څه نه چندې شته دی نه بار ګرځېدل شته نه خلکو پسې تلل شته زمونږ دې جومات ته چې مونږ دا کومه چنده راغواړو دا د جمعې پر ورځ چې تاسو ورکوئ دې نه چې د دې بجلی د بیلونو دلته هم بلا بیلونه دي بجلی بیل دی د ګیس بیل دی او دلته هم د حفظ مدرسه شته دې نه چې څه زیاتی شي نو مونږ هلته ولېږو نو هغه مدرسه اوس شروع شوې ده نو تاسو ټولو ملګرو دا درخواست دی دا نننۍ چنده مونږ ټول هغې دپاره غواړو نن چې څومره چنده وشي دا به ټوله هلته ځي نو په دې پیسو باندې به با الطالبان د دین چې کوم مسافر راغلی دي مسکینان د هغې د ډوډۍ بندوبست به کېږي د هغې د ترکارۍ بندوبست به کېږي د هغې د چیو بندوبست به کېږي ستاسو خوښه ده دین زمونږ ستاسو شریک دی د رسول الله مبارک احادیث زمونږ ستاسو دی او دا طالبان دې مسافر دي الحمدلله زمونږ په ټولو جوماتونو کې طالبان ډېره دي او دې طالبانو له دا قوم ډوډۍ ورکوي او تاسو ته اوس هم وایم چې جوماتونو کې طالبان ډېره دي په اخلاص ډوډۍ ورکوي ګوره د اخلاص او د نیت خبره خو درته ما وکړه الله دپاره چې دا طالب د خدای دین زده کوي دا طالب قرآن زده کوي دا طالب د پیغمبر حدیث زده کوي دا طالب نه به غلطیم کېږي په دې جومات کې دی به بم زیات استعمالوي دی به د بجلی هم بېځایه خرچه کوي خو د الله او د رسول د دین د خاطره به تاسو هغې سره مینه کوي انشاءالله دا هغې بدل بدل خدای په دنیا کې هم درکوي او په آخر کې به هم در بچو نه زیات طالب ته وګورئ د خپل بچي نه زیات ورته وګورئ بل بچی برې دونه په کار نشي لکه ردی طالب دا نوړی ډوډۍ چې څومره ستا په کارېږي نو دا نن چنده مونږ خالص مخلص د هغې مدرسې دپاره غواړو نو ښه اخلاص سره چې د چا څومره وس کېږي د صادر کې تعاون وکړي ښه ښه پوره اخلاص سره د اخلاص خبره درته ما شروع کړې ده چې څومره ستا اخلاص نیت دا وکړي چې د رسول الله مبارک د حدیثو د قرآن او د تفسیر او د دینی علم د پاره دا بچی راغلی دی او دا غوی د لنګر د کده ما دا پیسې لګي نو خدای به د اجر ان شاء الله په دنیا کې هم درکې خدای پچا د پردې قرض نه پری دی ها خدای غیرتی ذات دی او اخرت کې به هم درکې نو څومره چې مخلاص وکړه زه نه ګورم چې دا چا سونه ورکړي الله یې ویني دا الله د پاره وکړي بهر کې زمارونو او چې طالبان جمعات کې ډېرې دغه طالبان سره یو کوټه مهرباني وکړي په دو دی پاو پر وټه کې د اخلاص نه کارواله بهر کې خبره مې دې پورې کوله په قلار قلاره لګه ګرځې خبره مې دې پورې کوله چې سمې وې جی ښه نو هغه دونه یو بل سره مینه لري چې هغه ابو سلمه ته دا ښځه وایي او ته وایي ښځه یو خبره ته کوم وایي ستا شرط ما ته منظور دی که ته زما نه مخکې مړه شوې زه به ستا نه پس بله ښځه نه کوم بس خو که زه مخکې مړ شوم نو ته به دا چل نه کې ته بل خاون کولی شي ځکه زه بغیر ښځې ګزاره کولی شم سړی یم خو څه ښځه بغیر د خاون نه ګزاره نه شي کولی ستا د ډوډۍ او د جامې به دې ضرورت وي دونه مینه وه دواړه لاړل حبشې ته هجرت وکړه د مکې مکرمې نه حبشې ته هجرت آسان کار نو ډېر ګرانو لاړل حبشې ته هجرت وکړه حبشې نه رالل مکې مکرمې ته چې رالل روان شو مدینه منورې ته هجرت شروع کړ ګوره الله دپاره پلاران د دواړو شته میندې د دواړو شته وروڼه د دواړو شته قوم د دواړو شته مدینې منورې ته هجرت شروع کړ چې مدینې ته هجرت شروع کړ د دې ام سلمې وروڼه رالل د قوم خلک او دې ابو سلمه دا خاوند دی ولک کلک رونیوه وې دا څه کې دا مونږ تا باندې خرڅه کړې ده
کله حبشې ته بوزي ځان سره پغلونو ګرځي اوسې مدینې ته بوزي دا پتا مون خرڅ کړې خو نه ده که دلته وسره اوسېږي د مونږ د لور خور به درسره که دلته نه زه خپل کار کوه. هغه وایي چې زه خو هجرت نه پرېږدم. مینه ښځه خو مې ډېره زیاته د مینې ښځه ده ډېره زیاته مې خوښه ده خو رسول او خدای نه پرېږدم. هجرت فرض دی دا نه پرېږدم. روان شو مدینې ته ښځه دې پاتې کړه خدای مې زه ځم ورسره د ما خاوند دی زه په شاړو کې ورسره خوشحاله یم وینا نه دی پرېږدو چې خدای دې جدا کړه. نو د ابو سلمه د خاوند رونه رالل قومیان ماشوم بچی و دی خدای سره هغې دې واغېشته وی تاسو زمونږ د رور نه ښځه واغېشته بچی زمونږ کېږي راکې بچی بچی ته هغوی بوت د خاوند رونو قوم بس دی غریب نه د مینې خاوند هم لاړ د دې غریب نه او بچی ته لاړ داسې سلګی به والې جړل به او خلکو ته به وی زه خاوند لازم زه خاوند لازم زه هجرت کوم زه رسول الله لازم زه هجرت کوم نشه تلی ځان نه به وختم نور ته به لاړه په دې غرونو به ګرځی دا او جړل به نه د چاپې رحم راغې نه هغې رونو پسې لاړ وي تاسو څه کوئ تاسو له دې د خوشحالولو دپاره وایئ که ته خپل غرضم دی چې هغه په هجرت د خپل خاوند سره هلته خوشحاله ده څه کوئ راضی کړل چې راضی کړل وي ښځه خاوند له نو بیا لاړ د ابو سلمه قوم له بچی ته ولا راواغ ولا یې ورکړه وی زه یک تنهای بچی غېږ کې نو مدینې ته روانه شو او رسول الله مبارک له ځان ورسول ای خدای څه بدل ورکړه. الله اکبر. دغه ابو سلمه وفات شو کال یو نیم کال پس دا ام سلمه جړلې دا وی کور کې ناستم ما وی نن زما د مینې خاوند مړ دی داسې جړا به کوم چې خلک به د هغې قصې کوي نقلونه به یې کوي. یو دو ملګري نور هم ښځې رالې ځان هم تیار کړه چې موږ بس ویر کوو او ساندرې به وو او جاړو به وی دې کې رسول الله مبارک را دن نه شو ما ورته پته وه چې دا خو د مینې خاوند مړ دی نو ما ته یې غږ ونه کړ خو هغه ښځو ته وی وی تاسو د هغې کور ته بیا شیطان را دن نه کوئ چې خدای ته دوه ځله شیطان استی دی دوه هجرته دي که وی بس زه پیشم او ما ته یې وی ام سلمې یو دواره ته خیم دا وایه اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منها خدایا په دې مصیبت کې مالا اجر راکړي خدای دې نه مالا ښه بدل راکړي ما وی ښه د ده نه ښه بدل د ابو سلمه نه ښه خاوند به لاسوکي چې ماله به راکړي خو د پیغمبر مبارک دعا وم یې کړله نو وی ماله خدای د خپل ابو سلمه نه ښایسته خاوند ښکلی خاوند مزیدار خاوند را نصیب کړه اسوک دی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. ودرید د هجرت برکت د رسول الله مبارک نکاله خدای او رسول اخره کې و پورې وسره پاتې شوه او د جنت د صد د امهات المؤمنین د مسلمانانو مین مور شوه او بلا حدیث ته رسول الله مبارک امت ته رسول دی فمن کانت هجرته الی الله و رسولی الله و رسول د پاره دی الله و رسول ته مقبول و من کانت هجرته الی دنیا یصیبها یو سړی وی دی له هجرت کوم چې هلته غنیمتونه برا کی نبی علیہ السلام به زکاتونه خیراتونه ورکول دا به میلو شي او امرأتی ین کی حوها وفی روایت یتزوجها یا دی له هجرت کوم چې خزه میلو شي لکه دې کسته وکړه فهجرته الی ما هاجر الی هجرت اغه تمردد شو چې کم ستې کړی دی د خدای په نې دړو قبول نه دی ور نیت قیمت شي خنیت وکه بس خراب نیت دی وکه صوفی صاحب قصه کنه صوفی صاحب و شیخ الاسلام نامه هم روږده ګیره د هغه په کلي کې ونه وه خلکو به د هغه ونې سره څه دا ناروا اعمال کول چا به تورې ورته ازوی ځان دولی و چا به ترې بچي غوښتله و چا به بیماران به تلل د ونې د سب خرام لاندې به در ناخوا کول دا بدعات دا ګناه او ما فوق الاسباب کې چې د الله نه بغیر بل نه غواړه شرک خلق به تلل و ونې سره چا شرکونه او چا بدعات او دا ګناه صوفی صاحب وایي چې د دې یو علاج دی و دای چې دا ونه د وی ښه ووامه په ونه ووام جرړه به ختمه شي د ګونه تبرګې په اوږه چې په اوږه که د ونې له روان شو په لاره ورته یو سړی ولاړو شیخ الاسلام څه کوي صوفی صاحب یاره وایي دا ونه د خلک د ګناه عمل ورسره کوي او ټول دې خدای پرېښې دی ونه یې را ټینګه کړې ده
پخوا د مونږ په دې علاقه کې یو سورې شو و دې مشرانو ته پته ده ماشوم به ناجوړه شو سورې شو کې به ور ومنډه او باقي به را وسته بس وی دا جوړ شو او یو بله ونه وه د دې کندې په دې غاړه وه دې کندې ته د اتمانځو خلک ډب وایي د دې په دې غاړه وه پخوا نو چې چا به تبه شو نو هغه ونه له به لاړه نو هغې کې به ډولکې پروت و او ډولکې به یې راواخېست او غاړه کې به یې واچو هغه تبې والا او ډولکې به یې ډنګاو او څه به یې وي د ډب د غاړې لالا زه راغلی یمه تاله چې ته مې خلاص کړه دې تبې د جنجاله دا سندره به وي د ډب د غاړې لالا زه راغلی یمه تاله چې ته مې خلاص کړه دې تبې د جنجاله نو ګوره اوس به دې دا د تبې نه به دې خلاصوي خدای جوړوونکی دی که بنده الله تبې نه به دې الله بچ کوي که بنده الله عقیده درسته که ټیټ کا ونه لا زه یو دا کیسې پیسې خلکو جوړې کړې ځان بهر کیف خالق و مالک زمونږ رب العالمین دی جوړوونکي بیمار راوستونکي زمونږ رب العالمین دی ژوند او مرګ ورکوونکي د الله په لاس کې دی عزت او ذلت دا ټول د رب العالمین په لاس کې دی د الله د وحدانیت د توحید مضبوطه کلکه عقیده دی الله زمونږ نصیب نو صوفي صاحب وایي چې دا ونه وامه دا خلک ناروا اعمال کوي چې دا بیخې ختم کړم ا سړی ورته ویي دا څه کې ونه وی هغې کې خو ښه کار هم شته که نه سورې دې خلک چې دي ورته کینی څاروي ته لاندې تړي خلک نیکي نه کوي نه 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 پرېږدمه خلک دې بل سورې ته کینی او بس وامې اخواشه ورته وی ګوره څوک به راسره جنګ وکړي چې مونږ ته څاروي لاندې تړو مونږ ورته سورې ته کینو ته ونه وی مه کوه نیک بخته خپل نیک عمل کوه خلکو ته وایه کړه ته خلک ګلاله منې کوه نه سله به ځان له جګړې ګورې دی ورته وي نه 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 ته پانا خوښوم دا ونه وامه زه او ورته وي نه شی والي سره په جګړه شو روان شو چې روان شو صوفي صاحب ته برګې کېښوده او هغه سړي له خانګو کې لاس ورکړو د ځمکې له راوبغه سو لته یې والا ورکړې ته هغه داسې ته ما منې کې دا شرکي دا شی لرکوم راوی بغاو چې پرې خوده روان شو سړی ولا بیا مخیله شو وی نه شتلی خوار شي او در خو مې رو بغول بیا ولا خانګو کې لاس ورکاو دا ما زیګری ولا د زمه کې رو بغاو او خو اصولت یې ورکړې درې سالور درې رو بغاو غ سړی و ته وې سو پیسه یو خبره پرې د بس په ما زور اوري مونږ دی وال وړې ډبولو خو دې کړو یو خبره ده ته کوم خیری خو خري بیا خپل ده یو روپۍ بدل در کوم درهم هر سر د بالخ لاندې بده پروت خداونه ما خلک یې سوري ته کینی او څاریو ته لاندې تړي مسافرو ته اسانتیا ده او ته خپله نیکي کوه روپۍ به در کوم بچولم ورکوه خلکو ته ورکوه خو صوفي صاحب کې د روپۍ واورېدل که نه درهم او روپۍ ډېر ناشنا شی دی اړه اوګارېده چې اړه اوګارېده وایي خدای دې ټول دوزخ ته بوځي مونږ به لګي او خپل نصیحت به ورته کوو په تندر ولا ولې ونه وامه هلکه روپۍ به خامخي وې که نه وې وه بس مونږ به خلکو ته نصیحت کوو نه دا خپل کار دی کوي خلک څوک د چا قبر کې نه سمې اوس شی بل خوا لاړ چې روپۍ رالو دا شوه خبره واپس کور ته لاړ ته برګې کې خو چې سار را پاڅېد بالخ یې وکت روپۍ پرته ده ډېر هم بس صوفي صاحب خوشحاله دی بل اوس بیا پورت پرته ده بل اوس بیا پرته ده چې څلورم روز چې بالخ یې وجد کړه روپۍ نشته بالخ مالخ یې وسانډه چې دا برکې نه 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 وتې تولې مولې وسانډله روپۍ کم ده ته برګې په اوږه کو چې په اوږې کو او روان شو او سړی ورته مخې ده څه کې یاره دا ونه وامه ولې وې یاره دا چرکي اعمال خلک کوي هلکه مه کوه خلک دې لاندې سوري ته کینې ده نه نه بس نه پرېږدم زه ستا پلار به لاړ شي په جګړه شو چې په جګړه شو هغه سړی په زور اور شو صوفي صاحب یې اوچت کړو د ځمکې له راوبه او ښې یو سو لته وواو دې بیا وایي ځم هغه بیا اوچت کړو دا صوفي را وغورځو یو درې څلور ځله چې راوبغه او خلتې مت یې ول ورکړلې صوفي صاحب ودې لکه ته څوک کې تا هغه ابلوزنې سړی خونې ومغه یمه وایي په دې پلسفه مې پېکا ابلوزه چې ما لاس در واچو ډېر سپک وي او روبه مې بغولې اوس خو ظالم بچی غر ده نه جوړ شوی اوس خو دې چتولې نه شه موږ له دې بېخه وېسته دا څه مسله ده وایي ابلوز چې وایي زه شیطان یم د انسان په شکل درته ولاړ یم ابل رسته د خدای د رضا دپاره تللی آنن د خدای د پاره نه د روپۍ نشته
خدای د پاره دل نشتا نن روپیا بند شوی ده، نو چې دا خدای د پاره الله به مدد کوي، چې دا خدای د پاره نه نو الله دې مدد نه کوي. په آرام کښېنه، را دې خواجه چې اوس دې نه کېږي چې دا مازیګر دی وم چې تس تس دې کوم. اصل خبره ده الله د پاره، الله د پاره عمل کوه، مدد به دې رب العالمین کوي. ابوالحسن نوری رحمۃ اللہ علیہ یو ډېر لوی بزرگ دی، ډېر لوی بزرگ تیر شوی دی. نو یو ځل یو کشتی ته وخت، کشتی کې روانو، کشتی کې منګی پرات و، اعلی منګی، قیمتي، مزفت، ډېر اعلی قیمتي، مقیر هم ورته وي، مزفت هم ورته وي، دا رنګونه یې ولا ورکړي قسم قسم لس منګی. نو ده تپوس وکړه ورسره پولیس والا دي او کسان دي ورسره، خو خلکو یې لحاظ کوه، د دې نیکانو عالمانو خلک خیال ساتي. حضرت کینې دې منګو کې سری ودا شراب ودا څه کوې وي، بادشاہ لوړو کوم نه راوړل، دا جی پلان کې باغ کې انګور اعلی قیمتي، هغه ځای نه مراده کړل او ډېر په حفاظت بادشاہ لوړو لس منګی دي. وای ښه، شراب حرام نه دي. بس هغه دغه ته وکتل په هغه کشتی کې چې د لرګی پروت و، اوچت یې کړو چډه دې ورکړه یو مې وو، او بادشاہ دي لرې شه، بادشاہ به خپل کار کړي. بلې وو، بلې وو، نه والیا به پرېښو، نه مات کړ. هغې غږ نه شو کولی چې دا خو د زمانې بزرگ دی، د خدای ولی دی، عالم دی، اوس که زه نیسو موږ چې ته غرق او تباه نه شو. بادشاہ لې هغه یو منګی یوړو او بادشاہ ته رپورټ ورسې چې صاحب موږ خو لس منګی را په مخه کړي. ابوالحسن نوری رحمۃ اللہ علیہ نه مات کړي یې پرېښو، پیرې والې بادشاہ ته پیش کړ، پولیس گرفتار کړ. بادشاہ ته پیش کړ وی زما منګی تا مات کړل، وی او تا دا جرأت ولې کو چې دا به منګی دې ماتول. نو یو خوا ته وي یو اللهون، بل خوا اللهون، یا به مې ته خوشحالولې غلی به هم الله به مې خفه کو، یا به مې الله خوشحالو ته به مې خفه کولې. نو بادشاہ سلامت ستا قدر په ما ډېر دی، خو د خدای نه زیات نه دی. وی ښه، د اختیار چا درکړی چې دا منګی ماتول؟ ټیک شو، دا منګی دې مات کړل، د اختیار خو ستا نه دی. دا خو ما دې دپاره یو ډله جوړه کړې ده، اگر ڈلا با امر بالمعروف و نہی عن المنکر کئی تو نشی کولے، تالہ دے اختیار کیا در کو؟ وی مال رسول اللہ مبارک را کڑے دے، اگر کم دے در کڑے دے، وی اگر ماتے ہوئی چی من رآ من کم منکرن فلیغیر ہو بیدی، کیا چی نارا وولی دل پلاس پہ بندے، فا اللہ میستطی فب سنگ دے فب قلبی ہی فب لسانی ہی فب جب بندے، او فعل لم یستطع فبقلبه اے فلیغیر بقلبه، زړه کې به دا سوچ کوي چې که طاقت مې کله پیدا شو نو بندو به دا به وایي. مالا پیغمبر یې وایي ښځه ښه دې وکړل چې دې مات کړل، نه ها زه بس ټیک شو، تا له پیغمبر اختیار درکړ، خو دا یو دې ولې پرېښو؟ وایي دا لومبی مې د الله دپاره مات کړه چې الله خوشحاله شي، دویم مې الله له مات کړه چې ما خوشحاله، نه مې مات کړل د الله، خو چې لسم مې واو نو شیطان یې وسوسه را چوله چې خلک به وایي چې دومره تکړه دی چې د بادشاہ منګی مات کړ. دلته د الله سوچ ختم شو، بل سوچ راغی، ادا الله د پاره لسم چې مې ماتو دا سوچ راغی چې نن به خلک زما ډېر صفتو کی، دنیا به وایي چې ابوالحسن نوری هغه سړی دی چې د بادشاہ پرې ونه ساتله او منګی ولا مات کړ. نو په دې لسم کې نیت د خدای نو پرې مې. او د حضرت علی رضی اللہ عنہ واقعا مثنوی کې مولانا روم صاحب رحمۃ اللہ علیہ په اشعارو کې لیکلې ده چې یهودی را وغورځاو او په سینه والا کېناست او توره را واغیستله او سر یې والا پرې کاو، یهودی لاندې نه لاړې پې توکړې، اوچت ته پاسې ده چا ورته وی دا ولې توره دې را وی، بل وخت کې به ګیرېږي بیا به در سره ګوره مست پرې دم، چا ورته دا ولې لاړې در باندې اوتو کلې، اوس خو یې دا غوسه ډېره راوسته. نو دې پرېښود وی نه، وی چې وختي ما راوپرځو او غورځو مې، نو امې د الله نیت و چې الله خوشحاله شي چې لاړې توکړې، نو خپل سوچ راغی، خپل انتقام راغی چې لاړې توکړې اوس دې چې ته پرېږدم، نو زه اوس د الله رضا ختمه شوه دې وخت کې نه وجنه. نیت به د چا کوو؟ د رب العالمین د رضا مون درازی چې الله خوشحاله شي، صدقه ورکې چې الله خوشحاله شي، عمرې لځې چې الله خوشحاله شي، حج لځې چې الله خوشحاله شي. دا نه د یو سړي څه ګډوډ نوم و، لال حج چې واپس راغی خلکو ورته هغه خپل ګډوډ نوم بیا وی، یلکه ماته جی صاحب وایه
حج میو کا لکون روپے میو لگو رو سپوری ماتاو ما غزور نو ما خود دے لو کہ خلق ماتا جی سے بوئی تر سلالت برباد شو من جسو کئی ناغت خلق مان جی سے بوئی زکاة ورکی زکاتی سے بوتا ہوئی دا یو عزت تے لفظ سب کو تا جی سے بوئی خبر چھو تا جی سے بوئی سبدا خبر ننا خود دے نیت لدے نکے چھ ماتا خلق جی سے بوئی خالص در رب العالمین در رضا دا پارا ہر عمل چی منکو دا اللہ رضا دا پارا او چی دا اللہ رضا پاکی ختم شوا او ثواب پاکی نشتا دا عمل دی بیا سا پیدا دا دے وجنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی عمل کے نو دا زما دا رضا نیتو کا ازا اللہ رضی کم او کل نیتو کا مزیدار نیتو کا نور نیتو نا دا سر نو باسا او دا نیتو کا چی زما رب زما نا خوشحال چی پا دی عمل نو چھے اللہ خوشحال چنو کمی بدا سی اللہ دے زمان پا عمالو کی اخلاص پیدا کی اللہ دے زمان عمال قبول کی اللہ کا زمان پا نیتونو کی سگڑ